او اوس به په ګډه سره لاړ سو د درنو هیوادوالو او لیدونکو پښتنو ته چې زموږ له میلمه څخه څه پوښتنې لري. په پیل کې زموږ ورور زموږ له میلمه څخه داسې یوه پوښتنه لري. د جناب محترم والي صاحب نه دا سوال لرم چې کله به د جلال آباد حلقوي سړکونه جوړ شي؟ د جلال آباد حلقوي سړکونه چې په خپله د جنوبي بای پاس دی هغه به تقریبا دوې میاشتې بعد د خیره د خلکو په خدمت کې وي، او د شمالي بای پاس سروې روانه ده، هغه به انشاءالله په آینده کې شروع شي. زموږ یو بل هیوادوال بیا پوښتنه کوي چې زما د والي صاحب نه دا خواست دی چې د بن په سړک به کله اساسي کار شروع شي؟ څرنګه چې تاسو به خبره چې د افغانستان ولسمشر او دغه رنګ د کابینې غړي ننګرهار ته راغلل، احوال چې په ننګرهار کې د کابینې مجلس وکړي، بیا ما پیشنهاد ورته وکړي چې باید ننګرهار یو ترانزیټي ولایت دی او پر نفوسو ولایت دی او د نیم افغانستان تجارت دلته روان دی، باید به هم سړک ورته جوړ شي چې دغه اوسنی سړک کفایت نه کوي د ترافیک پر مخ باندې، باید یو بل سړک ورته جوړ شي. نو بیا په خپله زما په پیشنهاد باندې د ننګرهار څخه بیا تر حصارکه د حصارکه څخه بیا تر کابله پورې دا سړک جوړوي، ځکه چې د لطبن سړک هغه کامیاب او موفق نه دی، او دا 155 کیلومتره سړک دی چې دا باید به هم جوړیږي. او په خپله جمهور رئیس د امر وکړي صادر کړي وزارت مالیه ته او وزارت پیدامې ته چې دا سړک به جوړیږي، خو پیاله نه سروې روانه ده، سروې حصارک سره رسېدلې ده، او اوس مخ پر ننګرهار باندې سروې کېږي او بیا په آینده کې بیټینګ تلویزیون. بیا هم ګورو او اورو چې زموږ بل هیوادوال څه پوښتنه لري. والي صاحب، دا د ننګرهار د ګمرک محصولات په ننګرهار سطح باندې په مصرفي او نه د وزارت مالیه ته لیږل کیږي؟ دا دغه سوال د ما د والي صاحب نه درلود. د جلال آباد عوایه چې دي د ټولو ادارو او خاصتاً د ګمرک هغه ټوله عواید ملي دي، هغه د ملي بانک ته لویږي او هغه د وزارت مالیه د لارې څخه مصرفیږي. زموږ یو ورور پوښتنه کوي چې د ننګرهار والي صاحب څخه یوه پوښتنه لرم. په جلال آباد کې د پانګې اچونې ادارې لخوا دوه پروژې په کار اچول شوي، آیا هلته نورې پروژو ته اړتیا شته؟ بله، اوس تقریبا هلته چې یو د سرشاهي او یو د شیخ مصري پارک صنعتي شروع دی، موږ غواړو چې نور دوې نورې پروژې هم شروع کړو چې هلته موږ ملي تجاران و دې ته وهڅوو او نړیواله تجاران وهڅوو چې هلته په ننګرهار کې سرمایه ګذاري وکړي او د ننګرهار د خلکو ته کار پیدا شي. زموږ یو ښاري زموږ له میلمه څخه پوښتنه کوي چې د والي صاحب څخه زما دا پوښتنه چې تاسو پلان درلود چې په توړه بوړه کې د سیلانیانو لپاره ځای جوړ کړئ، دې پلان په اړه معلومات راکړئ. دا پیشنهاد مو دا پروپوزل مور کړی دی چې باید په توره بوره کې د سیلانیانو لپاره ځای جوړ شي. اوس یې پیلن هغه سړک موږ قریزي روانه ده چې توره بوره کې ورسوو، او د حلقوي سړک په خپله د خوږیاڼو په ولسوالۍ کې دا څلور ولسوالۍ سره مشلوي، تقریبا 50% د سړکونو کار خلاصو دی. نور چې دا سړکونه جوړ شي نو په هغه ځای کې به یو ښه تفریحي پارک جوړ شي. دغه پیشنهاد زما سره نړیوالو دوستانو خاصاً د امریکا حکومت د ننګرهار ولایت والی محترم ګل آغا شیرزای، دا چې تاسو دلته تشریف راوړ او زموږ او د ګرانو هیوادوالو پوښتنو ته مو ځوابونه ویل، تاسو څخه یوه نړۍ مننه. ستاسو څخه او ستاسو د ټولو کارکوونکو څخه یو جهان تشکر کوم. د روبرو بامردم یا مخامخ له خلکو سره د خپرونې قدرمنو دوستانو، ګرانو مینهوالو، دا زموږ اوسنۍ خپرونه چې تاسو ولیده. تر راتلونکي خپرونې پورې چې بیا هم انشاءالله ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږو، تاسو هر یو په لوی او بخونکي الله سپارو. خوشحاله او بریالي اوسئ.